السلام علیکم. دینه مخکې ما تیمو باره کې ویډیوګانې جوړې کړې وې، په هغې کې ما د هر یو څیز بېل بېل وضاحت کړی او ټول یې په تفصیل سره تاسو ته ویلي او په هغې باندې ډېر دوستانو ډېر ښه کمنټس کړي وو. د هغه ټول نه ډېر ډېر مننه. الله مو ښاد او آباد لره. په تیمو کې یو بل آپشن راغلی چې هغه ډیټا سنټر په نوم باندې دی. په دې کې تاته ستا ټوله ډیټا ښیي چې مثلا تا څومره کمیشن تاته راغلی دی او په کوم تاریخ درته راغلی هغه ټول ډیټیل درته ښیي. په تېرو ویډیوګانو کې موږ دا ویلو چې مثلا افیلیټ پکې څه شی دی او انفلوئنسر پکې څه شی دی، دا ټول ډیټیلز مې ویلي. خو اوس په دې ویډیو کې موږ دا یو خو ډیټا سنټر باره کې معلومات درته مکمل درکوم. ډیټا سنټر باره کې دا ټول معلومات درکوم. او دویم دا چې د کله چې موږ افیلیټ پروګرام جوین کړو نو په هغې کې موږ ته څومره کمیشن دی. کله زموږ د لینک په وجه باندې څوک ایپ ډاونلوډ کړي موږ ته به څومره کمیشن راکوي. که څوک پکې اډر وکړي بیا موږ ته څومره کمیشن راکوي. همدغه شان نور آپشنز دي پکې. دا ټول آپشنونه په دې ویډیو کې وایو. نو چې راځئ ما ویډیو تر اخره پورې وګورئ، ویډیو سکیپ کوئ مه. ډېر څه پکې انشاءالله زده کوئ او که بیا هم څه کوېسچن وي ورته تاسو کمنټس کوی شئ. زه به کوشش وکړم چې د هغې کمنټس ته جواب درکړم. او که تاسو ته مثلا څه مشکل پکې وي او د بل څه باره کې تاسو ته ویډیو پکار وي نو تاسو ماته ویلی شئ، زه به ورته کوشش وکړم چې د هغې باره کې درته ویډیو جوړ کړم. راځئ ما سره ویډیو تر اخره پورې وګورئ او دا ویډیو ځان سره لایک ضرور کړئ، کمنټ پرې ضرور کړئ او شیر یې هم وکړئ. راځئ ما سره اوسئ. ښه، زه راغلم تیمو افیلیټ پروګرام ته. تیمو افیلیټ پروګرام څنګه جوین کېږي دې باره کې ما یو کمپلیټ ویډیو جوړه کړې، زما په یوټیوب چینل کې موجود ده. تاسو هغه کتلی شئ. که څوک په افیلیټ پروګرام جوین کولو باندې نه پوهېږي نو هغه ویډیو دې وګوري، هغې باندې تاسو هغه ویډیو دې وګورئ، انشاءالله کمپلیټ به یې پوه شئ چې د افیلیټ پروګرام موږ څنګه جوین کوو. ښه، راځم اوس دلته آپشن ته. اوس دلته موږ سره آپشن راغلی دی ګوره ډیټا سنټر په نوم باندې. دا آپشن موږ سره مخکې نه و، دا اوس پکې راغلی ډیټا سنټر په نوم باندې چې دا موږ سره څه کار کوي دې باره کې تفصیل وایو. او دویم دا دی چې مثلا موږ سره د افیلیټ دی ګوره افیلیټ پروګرام چې موږ چې کله جوین کړو نو په دې کې دا مختلف کمیشنې دي. اوس پیلنی کمیشن چې موږ سره دی هغه ګوره هلته لیکلی 10 to 30% او بل موږ سره 10% او بل موږ سره 3%. دا څه شي لپاره دی؟ که یو کس تاسو لینک په تھرو باندې ایپ ډاونلوډ کړي او هغه په 10 ورځو کې اډر وکړي نو تاسو ته 10 نه ولې تر 30% پورې به تاسو ته کمیشن درکوي. که تاسو په ډیټیل باندې کلیک کړئ تاسو ټول ډیټیل ته لیکلي چې مثلا څومره نه څومره پورې اډر وکړي دلته ګوره تاسو ته لیکلي 10%، که 50 نه ورته 99 پورې یورو پورې هغه اډر وکړي نو تاسو ته به 20%، همداسې که سل نه پلس یعنې سل نه زیات وي بیا به 30%. نو ګوره دلته ډېر ډیټیلز درکړي، دا ډیټیل تاسو پړاولی شئ، ورته یې کتلی شئ. نیکسټ پکې موږ سره ته وګوره ډاونلوډ ریوارډ دی. کله کې یو کس زمونږ د لینک په تھرو باندې چې کوم لینک موږ شیر کړی وي، یعنې موږ په ټیک ټاک باندې یا په یوټیوب باندې چې په هر څه باندې شیر کړی وي او هغې په تھرو باندې څوک ایپ ډاونلوډ کړي نو موږ ته بیا څومره راکوي 10 یورو به موږ ته راکوي. 10 یورو به موږ ته یعنې 10 یورو به موږ ته راکوي. دا به ریوارډ دی. دا به تاسو ډایرکټ ستاسو اکاونټ ته راشي، دې ځای کې به موجود وي. ورته دلته ډیټیل تاسو کتلی شئ. هغه ډیټیل دلته درکوي چې بیا مثلا څومره تاسو ته که یو کس تاسو د ایپ په تھرو باندې اډر کوي په 10 ورځو کې دننه تاسو ته به بیا دلته مختلف کمیشن ورته لیکلي. دریم موږ سره دلته دی 3% کمیشن. دا څه دپاره دی؟ که یو کس مثلا ستا د لینک په تھرو باندې ایپ ډاونلوډ کړو او هغه اډر کوي نو په هر اډر باندې به 3% تاته کمیشن درکوي. دا 30% یا 20% بیل ده خو 3% به تاته کمیشن ضرور درکوي. دلته تاسو ډیټیل لیکلي چې په ډیټیل باندې کلیک کړئ تاسو ته مکمل ډیټیلز ښیي چې 3% به تاسو څنګه درکوي او هغه ټول هر څه ډیټیلز درته لیکلي دا تاسو پړاولی شئ. راځم زه دریم دلته موږ سره دی ډیټا سنټر. په ډیټا سنټر باندې زه خبرې کوم. ګوره ډیټا سنټر باندې چې موږ هلته کلیک کړو نو موږ دلته ګوره زموږ ټول ډیشبورډ موږ ته ښیي. اول پکې موږ سره دی ټوټل ریونیو، نو موږ 0 دی فلحال. اډر کمیشن چې څومره کمیشن ته د مثلا څومره کسانو ستا ایپ ډاونلوډ کړی وي یا مثلا د ایپ په تھرو باندې هغه یې اډر کړی وي نو هغه کمیشن به تاته ټول دلته ښیي، دلته به درته ډیټیل درکوي. او تا چې څومره پیسې ټوټل راغلي مثلا د ایپ په تھرو باندې چا ایپ ډاونلوډ کړی، چا مثلا اډر کړی، چا مثلا ستا په وجه باندې انفلوئنسر پروګرام جوین کړی وي یا مثلا تا هر آیټم کې مختلف آیټم یې شیر کړي دي او هغه خلکو اخیستی هغې کې کمیشن د دې باره کې ما مکمل ډیټیلز درته ویلي نو څومره چې انکم ستا راځي هغه ټول به دلته جمع کېږي او دې ځای کې به تا ته ټوټل ریونیو ښیي، دلته به تاسو ته کمیشن ښیي بیا او دلته به تا ته مثلا ډیټ وغیره ورسره هر څه درته ښیي چې په کوم ډیټ باندې په کوم طریقه باندې ټول څیزونه ورته ورته ښیي. ګوره چې مثلا په 10 اپریل باندې چا څومره کړي یا په شلم د هرې میاشتې ټول ډیټیلز به درته درکوي او ته به ښیي چې په دې تاریخ باندې دومره تا ته کمیشن راغلی، په دې تاریخ باندې ګول تا ته کوي ټوټل ریونیو ته چې پاس وکړئ دا ټوټل ریونیو او بس ورسره اډر کمیشن دا ټول ډیټیلز به دلته ښیي. نو تاسو بیا په دې باندې په دې ډیټا سنټر کې تاسو ټول خپل کمیشن هم کتلی شئ، ریونیو هم کتلی شئ، دغه ټول ډیټیلز به تا ته دلته درکوي. نو دا دی دا پکې نوی اپشن راغلی چې دلته تا ته ټول معلومات درکوي چې د کوم ملک نه او د کوم تاریخ باندې او چا اډر کړی دی، څومره پیسې دې راغونډې کړي دغه ټول ډیټیلز به تاسو ته
دلته درکوي. نو دا او نور دا څلور اپشنو باره کې ما ویډیو جوړه کړې وه، که څوک پرې نه پوهېږي نو بیا دې ماته ووایي انشاءالله زه به بیا کوشش وکړم چې په هغې باندې تاسو ته ویډیو جوړه کړم. دا ګوره موږ سره انفلوئنسر دی، انوایټ افیلیټ دی، په دې باندې ما تاسو ته خبرې کړې وې. او انفلوئنسر مطلب چې څنګه ورسره ته خپل اکاونټ کنیکټ کړې، هغه که د ټیک ټاک یا که د مثلا د یوټیوب وي. اوس ګورئ ما ورسره خپل ټیک ټاک چې دی لا وختي لږ ساعت مخکې ورته اپلای کړې ده، انډر ریویو دی. سوشل میډیا ګوره زما یور سوشل میډیا اکاونټ از انډر ریویو. نو ما ټیک ټاک باندې اپلای کړی چې زه ورسره اتورایز کړم، کنیکټ کړم ورسره، نو هغه انډر ریویو کې دی. نو دا اوس چې هر څومره ټایم کې ماته جواب راکوي، خو تقریبا یو ورځ یوه نیم ورځ کې ماته جواب راکوي. زما ټیک ټاک ګوري چې هغه زما ټیک ټاک ګوري چې هغه الیجبل دی که نه، چې مثلا ورسره کنیکټ کېدی شي او دی هغه چې کوم ریکوایرمنټس یې هغه پوره کوي او که نه. دلته به ورسره بیا هغه کنیکټ شي ورسره، نو ډایرکټ تاته راشي چې سکسسفل کنیکټ، او کنیکټ نه شي نو تاته بیا ووایي چې څه وجه نه ورسره هغه کنیکټ نه شو، نو هغه ډیټیلز به درته درکړي. د هارډ آیټم باره کې ما تاسو ته مکمل ډیټیلز ویلي چې څنګه موږ یو آیټم اخلو، د هغې لینک به یې کنیکټ کوو. نو په دې باندې به زه بله ویډیو جوړوم چې موږ څنګه یو آیټم اخلو او په پینټرست باندې شیر کوو، بیا ورسره لینک ورسره شیر کوو چې څوک هم بیا پینټرست کې هلته، نو بیا څوک هم چې هلته په پینټرست کې اډر یې خوښېږي نو هغه به کلیک کړي، ډایرکټ بل ته راځي اډر به اخلي، موږ ته به کمیشن راکوي. نو زموږ د کمیشن ټول ډیټیلز موږ ته ښیي. نو بهرحال په دې اپشن باندې بیا زه خبرې کوم او بله ویډیو پرې جوړوم چې موږ مثلا څنګه پینټرست باندې پروډکټ شیر کوو، په هغې باره کې به زه کمپلیټ ویډیو جوړوم. خو نن زما خبره صرف او صرف د ډیټا سنټر باره کې وه چې ډیټا سنټر دا نوی اپشن پکې راغلی. دا ستا ټول ډیټیلز درته ښیي، تا څومره ریونیو جمع کړې ده، یعنې څومره پیسې دې ګټلي، کمیشن درته ښیي، څومره کلیک پکې راغلی، چې مثلا څومره کسانو ستا لینک کلیک کړی دی، راغلی دی ورته پیج اکسس کړی دی، هغه درته ښیي. ډیپ لینک چې مثلا څو کسان کړی هغه ټول درته ښیي. دلته درته ښیي په کوم کوم تاریخ تاسو روپۍ ګټلي، هغه ټول ډیټیلز درته ښیي، او دلته هماغه ټول اپشن درته درکړي دي. نو دغه ټول ډیټیلز تاته دلته درکوي او تاته مکمل معلومات درکوي. امید کوم چې ویډیو مو خوښه شوې وي. ښه وخت ولرئ. الله په خپل حفظ امان کې لرم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.